د پاکستان حکومت منظور پښتین اسلام آباد کې رسنیز مرکز ته نه دی پریښی. د پاکستان حکومت د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین د دغه هیواد په پلازمینه اسلام آباد کې پریس کلب یا رسنیز مرکز ته نه دی پریښی. په پاکستان کې پښتانه د عادي ژوند حق هم نه لري، همداراز رسنیز ادارې او خبریالان هم دومره خپلواکي نه لري چې یو کس رسنیز مرکز ته راوغواړي او هلته ورسره غیر رسمي ناسته وکړي. ویل کیږي چې د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې ځینو سینر خبریالانو منظور پښتین د اسلام آباد پریس کلب یا رسنیز مرکز ته ورغوښتی و، خو د ورتګ پر مهال پاکستانی حکومت هغه دننه نه دی پریښی. د اسلام آباد پریس کلب خبریالان وایي چې دوی د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین اسلام آباد پریس کلب ته راغوښتی و تر څو یوه غیر رسمي ناسته ورسره ترسره کړي او په یو شمېر مسلو ورسره بحثونه وکړي. دوی وایي کله چې حکومت له دغې ناستې خبر شو نو منظور پښتین یې په وروستي وخت کې د اسلام آباد پریس کلب ته پرېنښودو او دوی ته یې د دغې ناستې اجازه ورنه کړه. ویل کیږي له هغه وروسته چې د پاکستان امنیتي ادارو منظور پښتین اسلام آباد پریس کلب یا رسنیز مرکز ته دننه نه دی پریښودې، نو یاد خبریالانو له هغه سره په ګډه یو نږدې پارک ته لاړه او هغوی هلته ناسته ترسره کړه. یو شمیر خبریالانو د پاکستان د امنیتي ادارو په دغه کار باندې سختې نیوکې کړي دي او وایي چې په پاکستان کې د ازادۍ یا خپلواکۍ په نوم هیڅ هم نشته او ډیموکراسي هم تش په نوم ده. دا یادولو وړ ده چې تر دې مخکې د پښتون ژغورنې غورځنګ یو مخکښ مشر او د پاکستان د قومي اسمبلۍ غړی محسن داوړ د پنجاب یو پوهنتون ته تللی و او هلته یې له زده کړیالانو سره اخه لیدلی و چې وروسته پرې د پاکستان امنیتي ادارو عریضه کړې وه او ویلي وو چې محسن داوړ په دغه پوهنتون کې زده کړیالان د پاکستان حکومت او پوځ پر ضد تحریکول.